راځو په PHP کې خبره بیا PHP ته لاړه. راځو په jQuery کې فیډ افیکټس ګورو چې فیډ افیکټس نه موږ څنګه استفاده کولای شو. تیر کلاس کې مونږه شو هاید وکړو ته به فیډ افیکټس ګورو. نو فیډ افیکټس کې مونږ سره سلور ډوله میثډ چې یو فیډ اوټ دی، یو فیډ ان دی، یو فیډ ټاګل دی او بل مونږ سره فیډ ټو دی. نو دا ګورو چې دا مونږ سره څنګه کار کوي، دینه مونږ څنګه استفاده کولای شو. نو زه راځم یو نیو فایل اخلم او دا زمونږ شپږشتم درس دی او feed.html په نوم یې اخلم. د HTML باسي کوډ لیکو، کوډ لیکل نو وروسته راځو د دې پات کاپی کوو، کاپی نو وروسته راځم براوزر کې ته او براوزر کې ته پیسټ کوم. پیسټ نو وروسته راځو د jQuery چې کوم کوډ دی یعنی لینک دی هغه جوړو چې مونږ سره JS په نوم فولډر دی، په دې کې jQuery فایل دی او هغه نو وروسته راځو لاندې خپل کار شروع کوو. نو دې کار د کول لپاره زموږ یو هدف ته ضرورت دی، خو تیر کلاس کې مونږ دا هر څه تیار کړی ما ټول کاپی کوو ځکه ټول یو افیکټس دي مونږ سره. صرف مثال نه ګورم دا ما کاپی کول دا ټول پیسټ کوم نو سیم ټو سیم دی. یوازې دا چې مونږ سره کوم دغه میثډز دا ته لري کوم نو به مونږ سره خپل موجود وي. نو دا مې ورته ولیکم. دلته مونږ سره کوم دغه دی مونږ سره فیډ اوټ دی او بل چې مونږ سره فیډ ان دی او بل چې د مونږ سره فیډ ټاګل دی او یو بل د مونږ سره فیډ ټو. دا مونږ سره میثډ دي. نو دې ته چې د اف اوور کوم یعنی فیډ اوټ، دې ته ورکوم اف آی یعنی فیډ ان، دې ته ورکوم اف ټی یعنی فیډ ټاګل او دې ته ورکوم اف ټی ټی یعنی اف نور خپل پويږي. اوس دا زمونږ هماغه پروجیکټ دی چې تیر کلاس کې مونږ ترې استفاده وکړه او د دې هم پات کاپی کول دي. نو زه به د سیو کوم چې راوښم د دې نه دا پات دغه څه کاپی کړم او کاپی کول نور سره راشم خپل براوزر ته براوزر کې دا پیسټ کړم. نو دا زمونږ یو هدف دی او زه چې کله دا په فیډ باندې کلیک کوم نو زمونږ چې کوم کار دی هغه باید وشي. نو دا هر څه ما بدل کړی خو دا شپږشتم دغه کې ما بدل کړی نو دې پات باندې کاپی کړم دا به کاپی کړم دلته به ورواچوم. اوس ګوره مونږ سره څلور بټن دي، فیډ اوټ، فیډ ان، فیډ ټاګل او فیډ ټو. د دې ټولو کار سیم ټو سیم دی لکه څنګه چې مونږ تیر کلاس کې وکړو. فیډ اوټ نه مطلب دا چې دا به له هایټ کوي خو د دې چې کوم د هایټ کولو سټایل دی هغه جدا دی. فیډ ان نه مطلب دا به شو کوي درله خو د شو کولو سټایل جدا دی او فیډ ټاګل نه مطلب دا چې دا به له هم هایټ کوي هم شو کوي خو سټایل بدل دی. فیډ ټو مطلب دا دی چې مونږ ورته وایو چې څونه باید هایټ کی. نو وس راځو چې کو فیډ اوټ نه استفاده کوو. نو فیډ اوټ لپاره مونږ آی ډی فی او ټاکلې نو لیکه ما کله په چا باندې کلیک شي په اف او کلیک شو نو له بسو شي او فنکشن به کال شي او د فنکشن ته د راځم او تم چې تاسو وکا زه ټایم چې د مونږ سره یو هدف دی دا د براواخلی او راخستو نو وروسته دا بچی کې فیډ اوټ بیک دا ورته ولیکي چې کله مو ولیکو بس صرف هم دومره ولیکا سیو کړه او راشي سفر لوډ کا چې کله فیډ اوټ کلیک نو ګوره ځای په ځای ورکیږي دې ته فیډ اوټ لیکي ځای په ځای بس اوپیسټی کمیږي او دا ختميږي. کله به تر راشم دا فنکشن کاپی کړم یو ځل بیا د پیسټ کوم او دلته لیکم چې یاره اوس اف آی یعنی فیډ ان کال کا اول د فیډ اوټ په ځای د فیډ ان لیکم سیو کړم نو ګوره فیډ اوټ سره فیډ اوټ شو او فیډ ان سره بیرته فیډ ان شو. بس دا موږ سره د شو کولو د هډ کولو افیکټس دي. دلته هم ما کارونه کولای شي. دلته زه ورته لیکم چې یاره سلو صحیح شو سلو لا پاس کړم او دلته هم ورله سلو پاس کړم سیو کړم سفر لوډ کړم نو ګوره چې کله فیډ اوټ کلیک کوم نو سلو او شو مونږ سره چې کله فیډ ان کلیک کوم نو سلو راغی مونږ سره او که زه ورته دغه ورکوم نو هغه هم زه کولای شم چې ورته مثال د خبرې 2000 ملي سکند او د سفر لوډ کړم نو ګوره 2000 ملي سکند 2 سکند کې لاړ فیډ اوټ شو او 2 سکند کې بعد موږ سره فیډ ان شي. بس خلاص دغه کار دی. دغه هم تاسو کولای شئ کال بیک فنکشن ورکړئ کومه واچي فنکشن ولیکي فنکشن لیکلو نو سره راشي سورته سو وای دلته راشي کنسول ډاټ لوګ ته لاګ کې ورته وای شي فیډ فنکشن نو اوس به څه کیږي اوس به موږ سره دا فنکشن کال کیږي کله چې کله دا فیډ ان او فیډ اوټ خلاصي نو کنسول ته راغلم او تاسو ګوره چې کله ځل د سفر لوډ کوم په فیډ اوټ کلیک کوم نو ګوره چې کله فیډ اوټ خلاص شول د موږ سره فنکشن کال چې فیډ فنکشن او چې کله بیا راشي ما سفر ځل په دې فیډ ان کلیک کوم نو ګوره ځل بیا هم دا دغه کال شي فیډ فنکشن. نو بس سیم ټو سیم لکه څنګه چې موږ تیر کلاس ته استفاده وکړه. ټاګل څه کوي ټاګل دواړه کار درته کوي هم ان کوي هم د لاوډ کوي. نو دا فنکشن بیا کاپی کوم د پیسټ کوم او ته چې کله په فیډ باندې کلیک وشو یعنی فیډ اوټ باندې فیډ ټاګل باندې کله کلیک وشو په دې بٹن باندې نو بیا څه وکا بیا فیډ ټاګل کا
ټاګل کا او فنکشن هم کال کولای شي وخت هم ورکولای شي 500 ملي سکند ورکوم نور سیم ټو سیم کار دی ایرر دی چیرته او څه ایرر دی هغه به زه وګورم ټاګل فیټ ټاګل دی کنه او فیټ ټاګل او بل چې دی موږ سره ft.click غلط ذکر لګیا کوډ لیک کوډ غلط ذکر لیکم ښه ستونزه چرته ده ستونزه دلته ده چې دا کوم کوډ زه لیکم دا چرته لیکم دا چې ما fi فنکشن کال کړی فیډین فنکشن چې ما کال کړی زه لګیا هغه کې دن دا کوډ لیکم نو دا بس دې نه دغه څه کټ کړم او دا ولته زبره بوزم ځکه دا بلاک شي دا د دې بلاک دی او دینه د باندې بس دا پیسټ کوم پیسټ نو وروسته به اوس راشم صفحه باندې لوډ کوم چې کله په فیډ ټاګل کلیک کوم نو دا موږ سره ورک شو چې کله کلیک کوم نو بیرته موږ سره راغی نو تر اوسه موږ ورته نه دی ویل چې زر دې ورک شي کسلو نو د تاسو کولای شئ ماغه فرست فلو او سکندونه پاس کړم مثال ورته ورکوم چې 500 ملي سکند سفر لوډ کوم او چې کله کلیک نو 500 ملي سکند کې لاړو 500 ملي سکند کې به بیرته موږ سره راشي او که زه ته هم چیرې نه د سیو کدا 2000 ملي سکند کې وې سره وړه نو تاسو سره بس لوزي او سلو به تاسو سره راځي نو سلو لاړو او چې کله پټاګل کلیک نو سلو به بیرته موږ سره راځي او بل مسله دا ده که تاسو غواړئ چې د فنکشن کال کړئ بیا تاسو کولای شئ د هم فنکشن کال کړئ نو تل به تاسو سره په دې دواړو کارو باندې یو فنکشن کال کیږي مثلا که فیډ اوټ کیږي هم یو فنکشن دی که راځي هم بل فنکشن هغه یو فنکشن دی ځکه هغه یو کار دی نو زه لیکم چې ټاګل سیو مې کړو صفحه مې لوډ کړو ګوره فیډ کلیک کوم نو دا ځي چې کله لاړ شي د موږ سره میسج راشي ټاګل بیا کلیک کوم نو بیرته راځي چې کله دا راشي د بولی کلی شي موږ سره ټاګل نو ګوره دواړه دوه ځله موږ سره دا میسج شو نو دا موږ سره د فیډ ټاګل خبر ده فیټ ټول څه کوي راځو وای چې موږ سره ایډي ده FTT نه چې کله په دې بٹن کلیک کوم نو بیا فنکشن کال شي او فنکشن ته دلته راځم او دلته چې رااله مرتهم چې سوکا زمونږ چې دا کوم دف ده دا به فیټ ټو کې نو فیټ نه مطلب دا چې ته به ورته وایي چې څونه دا فیټ شي فیټ مطلب دا چې رنګ دې کم شي کنه نو دلته به تاسو لمړی ډیوریشن ورکوي ډیوریشن مطلب څونه وخت کې دی وشي مثال زم 1000 ملي سکند کې دی وشي او څومره دی وشي نو زم چې 0.3 او کې دی موږ سره وشي دا موږ د اوپیسټي نمبر دی اوپیسټي نمبر دی 0 نه د 1 تر منځ وي چې 1 وی مکمل وي چې 0 وی ختم شي او من چې تاسو نه هر څونه ورکوي اوس ګوره کله فیټ ټو کلیک کوم نو دا ګوره موږ سره دغه عمره ترانسپیرنت شو کله نور هم کم کړم 1 کړم او دا راشم سفری لوډ کړم او فیټ ټو کوم نو ګوره 1 شو موږ سره نو دا موږ د فیټ ټو کار چې ډیر زیات استعمالېږي هم نه هو jQuery والا کریټ کړی کې د شی تاسو په درد خوړل شي نو دا موږ د فیټ ټو خبره وا